لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم أو عزت مندو مشرانو همزولو كشران رونو أو دير محترم درنو او قدرمند خواتین اسلام زدر طول اول تاسو طول تا د لبزی ترجمه در رمضان المبارک دی کلاس ته خوش آمدید ویم او د الله نه دعا کوم چې الله تبارک وتعالی دې زمونږ دا کلاس د قران کریم در طول خیرونو او در طول برکتونو نه ډک کړي څنګه چې تاسو په شوق باندې دې قرآن ته حاضری دا شوق دې الله تبارک و تعالی قبول کی او د دې قرآن ترجمه او د دې چې کوم مفهوم دې د ترجمې الله دې زموږ زړه مطابق کوس کی په دې موقع باندې دا د خوشحالۍ خبره ده چې زموږ په دې درس کې د ټولې دنیا نه او د دنیا د ګوټ ګوټ نه چې څومره پښتو باندې پوهېدونکي خلک دی نو هغې شریک دي دا شرکت او دا ناستا او دا وخت دا الله په نسبت باندې ډیر زیات قدرمند دی ډیر زیات بابرکت دی او دا قیامت په ورځ به خلکو ته پته ولګي چې زمونږ په وختونو کې د ټولو نه زیات قیمتي وخت هغه و چې هغه مونږ د قرآن کریم سره تیر کړی و بیا خصوصا د رمضان المبارک میاشت خو د قرآن میاشت ده شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن الله فرمایي د رمضان میاشت هغه میاشت ده چې په دې کې قرآن نازل کړی شوی دی یعنی د لوح محفوظ نه چې قرآن کریم نازلېده بیت العزت ته چې په آسمان دنیا کې کوم دفتر دی د بیت العزت په نوم باندې نو دا د رمضان المبارک په میاشت کې او د شب قدر په شپه باندې الله تبارک وتعالی نازل کړی
نو رمضان المبارک د د قران میاش نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل هر رمضان راتلو د قران کریم یو پوره دوره به وکوله دیو جنا زمون په دی رمضان کې چونکه هدف داره چې موږ د قران کریم لفظی ترجمه پوره زده کو نن د دی آغاز دی په دې کې به ډېر تشریحات هم نه وي سوا د دې نه چې کوم ځای کې ضمیر راشي د هغې مرجع موږ وښایو چې دا پلاني تراجع دی د دې د یو جملې مطلب بالکل نه واضح کېږي نو موږ به هغې کې لږ ونه یو خبره دوه کوو یا یو واقعه چېرته کیسه راشي شان نزول کې چې د هغې نه بغیر په هغې آیت باندې یا په آیتونو باندې سړی پوهېدی نه شي نو هغه واقعه مختصره غونې به بیانېږي نوره به دا مکمله لفظي ترجمه وي او د دې اهمیت دا دی چې لفظي ترجمه د قرآن کریم دا بنیاد دی د قرآن د تشریح او د تفسیر دپاره کوم څوک چې لفظي ترجمه پوره زده کړي نو دی بیا تفسیر او ترجمه د ته اسانه شي خو د دې سره بل کار هم وشي د قرآن کریم په ترجمه کې او د قرآن کریم په الفاظو کې فکر کول تدبر کول غور کول سوچ کول دا اله کېږي یعنی د تدبر قرآن افلا یتدبرون القرآن قرآن کریم په خپله ویلي دي دا اله کېږي چې ترجمه زدئ نو چې موږ ته د الفاظو معنا یادی نو پکې غور کولی شو او کله چې کوم انسان غور شروع کی فکر شروع کی تدبر شروع کی الله تبارک وتعالی د دې قرآن مفهوم او د دې روحاني سمندر دغه زړه ته دماغ ته متوجه کوي نو موږ به لفظي ترجمه زده کوو او مکمله لفظي ترجمه بلکل قرآن کریم نزان سره کسو کې خودی شغه قرآن کریم کې دی قلم را واخلی به شک دا کې دی چې تاسو بیاز والا قرآن کریم ځان د پر واخلی چې پای کې لاندې د ترجمه د لیکلو زی او ترجمه به خپ قلار ویل کیږي نو تاسو لفظي ترجمه ځان سره لیکلم شي او یادولم شي د دې فائدہ دا ده چې ترکه آنلاین ده دا ریکارډډ دی تاسو سره تاسو په سمارټ فون کې تاسو په کمپیوټر کې موجود دی نو چې دا درس څنګه ختم شي نو تاسو بیا دوباره کولی شي په مدرسو کې طالبان چې کله دوره تفسیر کوي نو هغه دوباره اړی نو یو طالب علم چې ښه زده کړي یا نوټس اخیستي نو هغه اړی دلته تاسو ته دا سهولت موجود دی چې دا بیا ریورس کې بیا سره شروع کوي کوم ځای باندې پوه شوي نو یا لیکل نیمګړي شوي دي نو پوره پوره لیکل یې وکړي نو که تاسو کې څوک شوقیانې زنانه او نارینه او هغوی ځان د پاس سره بیاز والا قرآن کریم کی دی نو د دې قرآن پوره ترجمه به د خپل ځان سره محفوظ کی او ځان سره به ولیکي چې کوم ځای کې دی غلطیږي یا کمی پاتې شوی دوباره د درس د ختمېدو نه پس بیا دوباره تاسو اورېدی شئ نو دې ته پوره توجه وکئ پوره وخت ورکئ خپل بچي م کینوئ څنګه چې زما په علم کې راغلی ده او ماته بعضې خلکو ویلي دي په مختلفو ځایونو کې په کورونو کې دننه خلقو باقاعده انتظام کړی د خپلو بچو دپاره د ټول کور والا دپاره نو هغې دا انتظام تاسو وکئ او دا دوه ګنټې وخت د قرآن کریم د ترجمې دپاره وقف کوي مونږ وخت په مشوره باندې داسې ایښودی دی چې څوک د شپې یخ پاتې شوی نو هغه د ساري اوده کېږي هغه به هم راویښ شوی زنانه که څه کارونه کوي هغه کارونه به هم ختم شوي آرام به هم شوی د ماسپښین د مونځه پورې د یولسو بجو نه د یوې بجې پورې دا وخت بالکل تاسو سره انشاءالله فری دی او که فری نه وي نو تاسو د قرآن کریم د ترجمې د زده کړې دپاره فری کوي واقع ده د قرآن حق دا دی چې دته دې پوره وخت ورکړی شي زمونږ ترتیب به دای چې مونږ به روزانه د یولسو بجو نه تر یوې بجې پورې سبق وایو لفظي ترجمه به کوو د جمعې په ورځ به مونږ یوه ګنټه سبق وایو یا سوه ګنټه سبق به وایو دا ځکه چې د جمعې د مونځ تیاری خلک کوي او مشغوله خلک نو دا به یوه ګنټه یا سوه ګنټه هر څومره چې وو خو د یوې ګنټې نه کم به نه یو بیا زیات سوه ګنټې نه زیاتېږي به نه په دې ترتیب باندې به ځو نو د جمعې په ورځ به لکه نن جمعه ده نو نن به زموږ لږ سبق وي نن خو ابتتاح ده آغاز دی لږ ونه یو ترجمه به صحیح کوو چې تاسو دې سره بلد شئ او بل دا چې خپل ډیرو کسانو سره دا شیر کوي او بیا د دې اطلاع خلکو ته ورکوي خلک شامل کوي په دې کې نن ورځ به موږ ځکه سبق هم لږ وایو او سبا نه به انشاءالله پوره دوه ګنټې زموږ سبقي او جمعې په ورځ به بیا یو ګنټه یا سوه ګنټه سبقي انشاءالله العزیز دا زموږ چې هر څومره ورځو کې دا مکمل کیږي پنځه ورځو کې یا په ویشت ورځو کې هر څوک چې دا مکمل شوه دا ورځې تاسو بالکل د قرآن کریم لفظي ترجمې ته خاص کئ او په دې کې به الله تبارک وتعالی زموږ نور کارونه موږ ته آسان کړي او ډېرې خوشحالۍ چې الله د دې قرآن سره تړلي دي هغه به الله تبارک وتعالی موږ ته راکړي شروع کوو په ترجمه باندې سورة الفاتحة دا
سورة المدثر نفس نازل شوه ده و پیزم نمبر ده پا اعتبار ده نزول سره او ده قرآن کریم پا ده مصحب کی رنبنه نمبر ده ذکر قرآن کریم چه نازل ده نو لگ لگ نازل شوه و ده ضرورت و ده وقت ده تقاضو مطابق نازل شوه و ده دی وجه نه ده نزول ترتیب بدل ده خدا پا مصحب کی چکم ترتیب ده زمون قرآن کریم ده اغا ترتیب ده چه ده اللہ پا علم کم ده ترتیب و پا لوح محفوظ کی چه قرآن پروت ده پا ده ترتیب پروت ده پا بیت العزت کی چه پاسمان دنیا کی پروت ده پا ده ترتیب بانی پروت ده ام درشان پا ده مصحب کی زمون سر دغس جمع شوه ده او ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زر مبارک کم پا ده ترتیب بانی جمع شوه دی وجنہ دو ترتیب پہ اعتبار دے نزول ترتیب بدل دے اور پہ اعتبار دے مصحب ترتیب بدل دے دا سورہ فاتحہ پہ اعتبار دے نزول سر نمبر پینزم دے اور پہ مصحب کی پہ دے قرآن کریم کی ایک نمبر دے بسم اللہ الرحمن الرحیم طول صفتون دا کمال بسم اللہ الرحمن الرحیم شوروکم پنن دا اللہ چی دیر زیاد مہربان او بے حد مہربان دے الحمدو طول صفتون دا کمال للہ خاص دا اللہ دا پاردی رب العالمین چپالن کے دا طول مخلوقات دے مالک یوم الدین چاغا واکدار دا ورزی دا جزا دے ایاک نعبدو خاستا عبادت کومنگا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ او خاستا نمدد غارو مونگا اهدنا او خايا مونتا الصراط والمستقيم لارا نيغا صراط والذين لار دهغي کسانو انعمتا چتا انعام کرده عليهم پاغوی باندی غير المغضوب عليهم چه غصة ندشوی پاغوی وَلَبْوَالِّينَ او ناغوی گمرہان دی آمین دا دی صورت دا ختمی ویدو نپس آمین ویل سنت دی ذکر دا دعا دا او دا آمین مانا دا دا چه اے اللہ ام دغسی دی شی یعنی زمون دا دعا قبولک صورت البقرہ دا مدنی صورت دے پا ترتیب دا قرآن کریم کی دویم نمبر دے و پا ترتیب دا نزول کی دا و اتیایم نمبر دے دا سور المطففین نفس نازل شوئے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم شوروکم پنن دا اللہ چی دیر زیاد مہربان او بے حد مہربان دے الف لام میم حروف مقطعات دی یعنی دا یوبل نکٹ کڑے شوی دی نو الف جدا حرف دے لام جدا حرف دے میم جدا حرف دے دا دی مانا دا حروپ چونکی نی پا یو جب کم دا حرپ سمانا نی دا حروپ نچکل لفظ جوڑ شی پا یو خاص ترتیب نو بیاد آگے لفظ مانای دا چونکی جدا جدا حروف دی نو مانای نشت دے مراد اس دے نو پا مراد بنی منگا نپویگو اللہ تا معلوم دے او دا ای دل تا بیارا وڑی ولی دی چی مراد منگتا ندے معلوم دا یو چیلنجو چه عرب و هم دغس چه حروف یو بل سر یو ذکر و مانا به اویلا اللہ تبارک و تعالی ده چیلنج پتور حروف مقطعات پا بازی صورتونو کراولی گل چه کتاسو مطلب بیان ولیشی ده دی بیان که نو چا بیان نکڑه شو ده دی وجه نا عرب و پا دی بانی سوال نو کرده چه ده حروف ولی را غلی دی نو ده دی چه کمز یه حروف مقطعات رازی مو بوایو اللہ علم ده پا مراد ده دی حروفو ذالک الکتابو دا اغا کتاب ده لا ریب چی نشتر سشک فیه پدے کے ہدن دا ہدایت دے للمتقین دا پار دا متقیانو یعنی دا رجوع کو ان کو انابت کو ان کو دا متقیان سوک دی الَّذِينَ دَاغَ كَسَان دی يُؤْمِنُونَ چی دیو ایمان راوڑی بِالْغَيْبِ پَنَالِ دَلُو سِزُنُو وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمُوز قَائَمَي وَمِمَّا اَوْدَهَ غَسَنَا رَزَقْنَاهُمْ چو ورکڑی دی مونگا دیوتا ينفقون خرچ کئی والذین او دا متقیان اغا کسان دی یؤمنون چی دیو ایمان راوڑی بما پا اغا کتاب باندی انزل الیکا چی نازل کڑی شوی دیتا تا وما او پا اغا کتابونو انزل چی نازل کڑی شوی دی من قبل کستان مخ کی وبالآخرت او پا آخرت باندی یعنی پا ورز رستی باندی
هم یوقنون دیو یقین کئی دا صفتون چه سوک ولری اولائک دغا کسان موصوب پا دی صفتونو علا هدن پا هدایت دی من ربهم دخپل رب دا طرفنا یعنی دیو قائم دی پا هدایت و اولائک هم دغا کسان هم المفلحون هم دقا کامیاب دی ان الذين يقينا اغكسان كفروا چه كفر کړه چې کافران شوی دي سواء عليهم برابر ده د دیو د پاره په دیو باندې یعنی د دیو د پاره انذرتهم كتيرې دیو ام لم تنذرهم یا کته نه يرې دیو یعنی ستا يرول دیو لره او ستا نه يرول دیو لره برابر دي د دیو د پاره لا يؤمنون ایمان نه راوړي دیو ختم الله مهر لگول دے اللہ علا قلوبهم پزرونو دا دیو باندے وعلا سمعهم او دا دیو پا غوگونو باندے وعلا ابصارهم غشاوة او دا دیو پا سترگو باندے پردیدی ولهم اوشتے دا دیو دا پارا عذاب عزویم عذاب لوی ومن الناس یو بازی دا خلقنا داو د دې سره د منافقانو صفات شروع شو دي تیر شو دوه آیتونو کې د کافرانو بیان شو د مخکینو پنځو کې د مؤمنانو صفات او دغه حالات بیان شو او بعضی د خلکونه من هغه څوک دي یقولو چې وایي آمنا موږ ایمان راوړی دی بالله په الله باندې و بالیوم الآخر او په ورځ وروستۍ باندې و ما هم بمؤمنین او حال دا دی چې نه دي دیو مؤمنان یخادعون الله دیو معامله د دوکی کی دا الله سره والذین و دا اغی کسانو سره آمنو چی مومنان دی وما یخدعون خو دوکا دا شک ولی دیو الا انفسهم مگر دا خپلو زانونو سره وما یشعرون او پا دیو کی شعور نشته دی باریک بینی یعنی پا خبره نپویگی فی قلوبهم د دیو په زړونو کې مرضون بیماری ده مرض ده دا د عناد او د منافقت مرض فزادهم الله نو زیات کو الله د دیو دپاره مرضا دغه مرض د دیو ولهم اوشتری د دیو دپاره عذاب الیم دردناک عذاب بما کانو یکذبون په سبب د دې چې دیو دروغ وی و اذا قیل لهم او کله چې وویلی شي دیو ته دا د دیو رمبنی جهالت بیانیږي کله چې ویلی شي دیو ته لا تفسدوا فی الارض تاسو فساد مه کوئ په ځمکه کې قالو نو دوی وایي انما نحن مصلحون یقینا موږ خو اصلاح کوونکي یو جوړ جاړی راوستونکي یو د مؤمنانو د اهل کتابو په منځ کې الله فرمایي الا خبردار انهم بیشک دیو هم المفسدون هم دیو فسادیان دی ولیکن لا یشعرون لیکن دیو دا دی شعور نلری پا دی نپویگی و اذا قیل لهم او کل چوی لشی دیو تا آمنو ایمان راوڑی کما آمن الناسو لکه سنگ چی ایمان راوڑی دی خلکو دی خلکو نمرات صحابه کرام دی قالو نو دیووی انو امنو آیمون ایمان راوڑو کما آمن السفها لکه سنگ چی ایمان راوڑی دی قمقلانو الا خبردار انهم بشک دیو هم السفهاء ام دیو قمقلان دی ولیکن لا یعلمون لیکن دیو نپویگی و اذا لقوا الذین او کل چی دیو ملاو شی داغی کسانو سرا آمنو چی مومنان دی ایمان را وڑے قالو نو دیو ورتوی آمننا من ایمان را وڑے دی و اذا خلو او کل چی دیو جدا شی زان لشی الى شیاطینهم دا خپلو شیطانانو سره یعنی د خپلو مشرانو سره سرکشو خلقو سره قالو نو دیو هغه ته وی انا معکم مون خو تاسو سره ملګری یو پاکی دکی او په رای کې هم مشرب ستاسو یو انما نحن مستهزئون بشک مون خو په دې مؤمنانو پورې ټوکی کوونکی یو دا سی وته وای چې مونږ ایمان راوړې دي الله فرمایي الله يستهزئ بهم الله بسزا د ټوک ورکی دی ولره د استهزاء نسبت چې کله الله ته وشي مراد داغه سزا ورکوري الله بسزا د ټوک ورکی دی ولره ويمدهم او مهلت ورکی دی وتا فی طغیانهم د دیو په سرکشی کې یعمهون چې دیو په پریشانه متردد او حیرانی
اولئک الذین اشتروا الضلالة دا کسان دی چې دیو غورا کړی د گمراهی بالهدى په بدله د هدایت کې فما ربحت نو هیڅ ګټه ونه کړله تجارتهم د دیو دی تجارت او سوداګرۍ وما کانو مهتدین او نه دی دیو هدایت موندونکي مثلهم د دیو مثال یعنی حالت عجیبه د دیو کمثل الذی پشان د هغې کس دی یعنی یا پشان د هغې کسانو استوقد نارا چې بلې کور فلما اضاءت کله چې روښانه کو دې اور ما حوله د ده ما حول د ده ګیر چاپیر علاقه ذهب الله نو بوتلله الله بنورهم هغه رڼا د دیو وترکهم او پرېښودل دیو فی ظلمات فتیرو کې لا یبصرون چې هیڅ نه ویني صم کاڼه دی دیو بک من چاړاګان دی دیو عمیون ړانده دی دیو د وجه د عناد نه فهم لا یرجعون نو دیو حق ته نه راګرځي او کسویبن یا د دیو مثال په شان د تیز باران دی من السماء د اسمان د طرف نه فیه چې وي په دې باران کې ظلمات تیرې ورعد او ګړزار و برق او برېښنا یجعلون اصوابعهم اگدی دیو خپلی گوتی فی آذانهم پخپلو غوگونو کی من السواعق دا یری دا تندرونونا حضر الموت دا یری دا مرگنا والله او اللہ پاک محیط احاطه کونکی دے بالکافرین دا کافرانو یکاد البرق قریب دا چی دا برخنا یخطفو او تختی ابصارهم اوچت کی د دیونه اوچک لینا و تختی د ابصارهم د دیو نظرونه کلما اضاء نو کله چې رڼا کی دیوتا اضاء رڼا کی لهم دیوتا مشو نو روان شي دیو فيه پاغه کی و اذا اظلم او کله چې تیار کی علیهم په دیو باندې یعنی دغه برخنه ختم شي قامو نو دیو په ځای ودرېږي ولو شاء الله کچرت د الله خوخوي لذهب نخامخ بوتلل به بسمعهم قوت د اورېدو د دیو و ابصارهم قوت د لیدو د دیو ان الله یقینا بشک الله على كل شيء قدير په هر څه باندې قدرت والا دی یا ایها الناس اے خلکو اعبدوا ربکم بندگی وکي د خپل رب الذي اغرب خلقكم تتاسوي پیدا کړی والذين وهغه کسان پیدا کړیو من قبلكم تستاسو مخ کی تیر شوی دي لعلكم تتقون دي د پاره چې تاسو بچ شئ د سنا په دنیا کې د ګناهونو نه بچ شئ نو د الله د عذاب نه په دنیا کې هم بچ شئ او په آخرت کې هم بچ شئ الذي اغزات اغرب جعل لكم چې ګرځولې د تاسو د پاره الارض زمکه فراشن فرش والسماء او اسمان جوړ کړی دی بنا ان چت و انزل او نازل کړی دی من السماء د اسمان نا ما انوب یعنی باران فاخرج نور استلی دی به د دی وبو په ذریعہ من الثمرات قسمه قسم میوه رزق لكم استاسو د خوراک د پاره فلا تجعلوا لله نو مگر زویتا سود الله د پاره اندادن شریکان اندادن مقابل وانتم تعلمون او تاسو خپویږي وان كنتم في ريب او كترتي تاسو په شک کې مما دا کتابنا نزلنا چې نازل کړه د مونږه على عبدنا په خپل بنده باندې فاتوا بسوره صحیح ترجمه چې کوي نوراوړی تاسو یو صورت بعضی ترجمه داسې دي کنه نو تاسو راتلو کوي په یو صورت باندې نو دا په پښتو کې محاوره برابر نه ده نو د دې بعد وجنه چې اتا جاء ذهب وغیره راشي او وسره با راشي دا بی صورتین کې چې کومه بعده نو د دې معنی را وستل یا راوړلی نو فاتو بسوره من مثله نوراوړی تاسو یو صورت د دې په شان یعنی جوړ کړئ ودعو شهداءکم او روبل اخپل مددگاران طول من دون الله سوا دا اللہ نا ان کنتم صادقین کچرت تاسو رشتی نیئی پا دیکی چدا قرآن دا ځان نه جوړ کرده
فإن لم تفعلوا نكثرت تاسو دا کار ونکو ولن تفعلوا او هیڅ کلم نشئ کولی فاتقوا النار نو ویریږئ د اور نه التي هغه اور وقودها الناس چې خاشاک د هغې خلق دی والحجارة کاڼي دي اعدت للكافرين او دا تیار شوی دی د کافرانو دپاره وبشر الذين آمنوا او زیره ورکا خوشخبری ورکا هغې کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړي دي ان لهم چې بېشکه شته دی د دیو دپاره جنات باغونه تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه نهرونه کلما رزقوا منها نو کلم چې ورکړی شي من دیو ته منها د دغې باغونو نه من ثمره سمیوه رزقا دپاره د خوراک قالو دیو به ووایي هذا الذي دا خو هغه دی رزقنا چې راکړی شوی و مونږ ته من قبلو د دې نه مخکې و اتو به او ور به کړی شي دیو ته دغه میوې متشابه یعنی په رنګ کې یو شان خوندونه بدل ولهم اشتری د دیو دپاره فیها په دې جنتونو کې ازواج مطهره بیبیانې پاکیزه یعنی خوبصورته او خوبصیرته وهم فیها خالدون او دیو به په دې کې همیشه اوسیږي ان الله بیشک الله لا یستحیی نه پریږدي ان یضرب مثلا ما بیانول د هیڅ یو مثال ګوره یو خو دلته د حیا نسبت چې کله الله ته وشي نو مراد د هغې نه د حیا نتیجه یي نو د حیا نتیجه کار پرېښودلی خلک وایي دا کار مې کول غوښته خو د حیا د وجې نه مې ونه کو او بل دلته ان راغلی د مزارع سره ان یضربه سره ان نو چې ان د یضربه سره راشي نو دا معنا مصدري جوړوي بیا نو ای یضربه بیانول د یو مثال بل د دې مثلا نه پس ما راغلی دی نو د دې ما څه معنا خپله نشته دی دا د دې مثلا سره لګېدلی دی دا مثلا نکیره ده کامن ناون چې ورته وایي او دا ما د هغې د تاکید دپاره راغلی دی نو د دې معنا به اوس داسې هسې خو که دا ما ورسره نه وی نو معنا به دا وه چې الله نه پرېږدي بیانول د یو مثال لیکن دلته چې ما ورسره راغی نو معنا داسې شوه ان الله یقینا الله لا یستحیی نه پرېږدي ان یضرب مثلا ما بیانول د هیڅ یو مثال تاکید وشو بعودتن هغه ماشی فما فوقها یا پورته د ماشی نه یعنی د ماشی نه وړوکی فاما الذین نو هر چې هغه کسان دي آمنو چې ایمان یې راوړی دی فیعلمون نو هغوی پوهیږي انه الحق من ربهم چې دا مثال حق دی د هغې د رب د طرف نه واما الذین نو هر چې هغه کسان دي کفرو چې کفر یې کړی دی کافران دي فیقولون نو هغوی وایي ماذا اراد الله څه غوښتې دي الله بهذا مثلا په دې مثال باندې د دې مثال نه الله څه غواړي چې دی بیان کړی دی یضل به گمراه کوي الله په دې سره کثیرن ډیرو لره ویهدي او هدایت کوي به په دې سره کثیرن ډیرو ته وما یضل به او نه گمراه کوي په دې باندې الا الفاسقین مگر فاسقان دا گمراه کوي او په هدایت کوي دا ټول درس د انسان خپل دی لیکن دلته یو قاعده زده کوي چې کوم کارونه په دې کائناتو کې د قوانین فطرت مطابق رونما کیږي الله هغې ته خپل فعل وایي نو چې خپل فعل وایي ځکه قانون فطرت هغه جوړ کړی دی دا لکه څنګه چې په سکول کې پرنسپل صاحب طالب علم فیل کی نو خلک نسبت کوي دا پرنسپل صاحب پیل کو حالانکه دی پیل شوی په خپله یي لیکن دا قانون پرنسپل جوړ کړی دی چې د 50% نه چا کمې نمبرې واغستې هغه به پیل یي د دې وجې نه نسبت یې هغه ته کیږي چې پرنسپل صاحب پیل کو لیکن پیل شوی دی د خپل عمل په وجه یي نو دلته نسبت الله ته کیږي نور ذمه دار د ګمراهۍ او د هدایت انسان په خپله دی دا فاسقان څوک دي الذين هغه کسان دي ينقضون عهد الله چې دوی ماتوي وعدې د الله من بعد میثاقه پس د کلکوالي د هغې نه ويقطعون او دوی کټ کوي ما امر الله به چې حکم کړی دی الله د هغې ایوس والا دا ګوره ایزربشن ایوس والا د یو ځای کولو چې د کوم رښتې الله د یو ځای کولو حکم کړی دی نو دوی کټ کوي دا د فاسقانو نښه ده ويفسدون في الارض او دریم نخه فساد کیدو پزمکه کی اولائک هم الخاسرون دق خلق تاوانیان دی کیف تکفرون بالله
څنګه تاسو انکار کوئ د الله نه وکنتم امواتن او حال دا ده چې تاسو مړه وئ فاحیاکم نو الله ژوندي کړئ ثم یمیتکم بیا به تاسو مړه کوي ثم یحییکم بیا به م را ژوندي کوي ثم الیه ترجعون بیا به تاسو دقې الله ته واپس کیږئ یعنی هغه د هغه مخې ته به ودرېږئ هو الذی دا الله هغه ذات دی خلق لکم چې پیدا کړي دي ستاسو دپاره ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول ثم استوى الى السماء بی توجه وکړه آسمان طرف ته د استوا سله چې کله الا راشي یعنی په استوا پسې فوراً الا کلمه راشي نو معنا د دې توجه کولی نو بی توجه وکړه آسمان ته فسواهن نو برابرې کړه دیو سبع سماوات و آسمانونه وهو بكل شيء عليم او دا الله په هر څه باندې عليم دی خبر دی وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة دي زينة دا آدم علیہ السلام قصة شروع کیگی او دا آدم علیہ السلام قصة دا دی کائنات رون بنی قصة دا نوم پا ابتدا کی دا قصة بیانیگی دا دی دا پارا بیانیگی چی انسان تخپل حقیقت او خپل حیثیت او خود لیشی قرآنی قصی پا حقیقت کی دا ایمان دا طویل سفر داستانون دی او دا غی قصی دی او دا غی روداد دی پا قرآن کریم که دعوت دین دیر اگده سلسله دلتا شامل دا چه نسلن بعد نسلن طول امت تا غرار رسیدلی دا دا دی یو طرف تا خود دی قصو مقصود دا دی چه دا غی بزرگ و هستو دا انبیاء و دا صالحین و ایمانی کیفیت پی مخی تا کی خودی شی او بلا خبر دا دا چه دا اللہ سر دا دی هستو تعلق سنگو و مولا سنگ تعلق پکار دی دا اولم بنای قصر دا آدم علیه السلام و اید قال ربک و یاد کاغ وقت چه ویلی استارب للملائکت فرشتو تا انی جاعلن چه بیشک از گرزون کیم پیدا کون کیم فی الارد پزمک کی خلیفتا نائب دا وینا صرف دا اطلاع دا پاروا دا دا مشوری دا پارنوا قالو دیوی اتجعلو آیت پیدا کی فیها پدیز مکا کی من اغسوک یبسدو فیها چه فساد بکی پدیز مکا کی ویسفکو الدماء او تویوی بوینی ونحنو نصبحو بحمدکا ومو تسبی بیانو استادا صفت سرا ونقدسو لک او پاکی بیانو استا یعنی دینا مراد تسبیح عملی تسبیح قولی او نقدس رک تسبیح قلبی پس رکی عقید استاد وحدانیت ساتو قالن اللہ ورطوی دا حاکمانا جوابو قرآن کریم کی کلا حاکمانا جواب را اللہ ورکی کلا حکیمانا جواب ورکی حاکمانا جواب دا بادشاہ فرمان دے پس دق سی دا حکیمانا جواب چا اللہ مو پا خبر ابانے پوہم کی قالن ہو الاللہ انی اعلمو یقنن زپوہیگم ما پا غصبانی لا تعلمون چه تاسو پی نپویه گئی او بیا وعلم آدم الاسماء کلها او وی خودل دل توسو حاکمانا جواب نپس حکیمانا جواب ملا ورکی او وی خودل آدم تا الاسماء کلها نمونه طول دا هرشی ثم عرضهم دا نمونه و تو خودل پا حقیقت کدا دا علم الاشیاء او دا خشزونو دا حقیقت علم و دا لوی علم یعنی پورا علم اللہ ورکو یو شیس شیده حقیقت سده او دا استعمال چلی سده دا طول تو خودل ثم عرضهم بیا پیش کل دا نمونا علی الملائکت پرشتو تا فقالن اللہ ورتوی انبئونی ما تا خبر را کئی بی اسمائی ها اولا دا دیر طول سزون نمونا را تا سوائی ان کنتم صادقین کتا سرشتین یه پخپل خبر کی قالو دیوی سبحانکا پاکیت یا سمر پاکیت لا علم لنا نشت دے سا علم منتا الا ما مگر اغس علمتنا چه تا منترا کرے دے خود لے دیتا انکا انتا العلیم الحکیم یقننتا علیم او حکمت والے قالا نو اللہ تبارک و تعالی بیاو فرمائل آدم علیہ السلام تا یا آدمو اے آدم انبئهم بی اسمائهم خبر ور کدیو تا دے طول سزنو دنمونو فلما انبأهم آدم علیہ السلام کہ خو اللہ صلاحیتم دغی خودو دا سچ ٹولو ٹول مکمل واور ول دیو مخیتا فلما انبأهم نکلا چاغه خبر ورکو دیو تا بی اسمائهم د پنومون د دغه سيزونو قال ان الله فرمایل الم اقول لكم ايمانو ویلی تاسو ته انی اعلم چز پوهیګما
غیب السماواتی پا پٹو سیزونو دا اسمانونو والارد او دزمکی و اعلم اوز پوهیگم ما تو بدونا کم سچی تاسو خکارا کوئی و ما کنتم تکتمون او سچی تاسو پٹول و از قلنا او یاد کاغ وقت ویلیو منگا للملائکتی پرشتوتا اسجدو لآدم سجدو کی آدم تا لآدم یعنی الہ آدم فسجدو نو دیو ٹولو سجدو وکڑا الا ابلیس مگر ابلیس ونکڑا ابا انکار وکو واستکبر او تکبر وکو وکان من الکافرین او دے دا کافرانو نا یعنی دے دا مخکن کافر را روانو نو سوک چوئی چی دا دا پرشتو استازو او دا دا سلو عالم و دا واغو دا ٹول خبری غلطی دی وقلنا یا آدم اول منگا اے آدم اسکن اسیگا انتت وزوجکا اوستا بی بی الجنت پا جنت کی وکلا او خریتا سدوانا منها دا دی جنتنا رغدن رغدن مانا پراخا حیث شئتما دا کم زینم چی خوخی یعنی چی سخری او دا کم زین خوری ولا تقربا او نبنیز دیکی گئی هازی ہی شجرتا دیونتا دا دیونتا بننیز دیکی گئی مطلب دا دینا بخورینا فتکونا من الظالمین نشتاسو بشی دا ظالمانونا یعنی ظالمان بجور شی دا خپل زان سر فازلهم الشیطانو نوخوی والدیو لر شیطان عنها دا عنها دا عن پا مانا دا لام تعلیل بانی دے دا دیونی پا وجہ لأجل الشجر دا دیونی پا وجہ اوخوی وال دا دیونی دا وجنا فا اخرجهما نراوی وستل دادوانا مما دا غزینا کانا چو دادوانا فیه پاغی کی او چکل دیو دا کارو کون وقلنا امونگوی احبتو کس شی بعضکم لبعض عدو ستاسو بعضی با دا بعضو دا پار دشمنانی ولکم او ستاسو دا پار اشتره فی الارد پزمک کی مستقرن زید قرار زید او سیدو و متاعن او سامان الاحین تن یو وقت پوری مراد دا دینا دا مرگ وقت دی او دا قیامت رات للی فتلقا آدمو نو ازدکرلی آدم علیہ السلام من ربی دخپل ربنا کلمات انس کلمات اگر کلمات دو چی رست قرآن کریم بیان کردی دی ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین فتاب علیه نو اللہ دا دیو توبہ قبول کرد انہو هو التواب الرحیم یقنان دا اللہ توبہ قبول انکے و مہربان دے قلنا منگوی احبتو کس شئی مخی خوبتا وری سزاو کنا اگر توبہ ویستا سزا معاف شوا اللہ توبہ قبول کرد وس بطوری خلیفہ دا کم مقصد دا پار چا اللہ دم علیہ السلام پیدا کردو دا اگر مقصد دا پار روان دے نموی کس شئی بتاو دا دی زنالار شئی منها دا دی جنت نجمیعا طول فا اما یأتینکم منی هدن نکم چرا شتا ستا زما دا طرفنا ہدایت فمن تبع هدایا نچا چی تابداری اکڑا دا ہدایت زما فلا خوف علیہم نو نبوی سیر پا دیو باندی ولا هم یحزنون او نب دیو غم جنی والذین کفروا او آغا کسان چی کفر اکڑے دے وکذبوا بآیاتنا او تکذیب اکڑے زم دا آیاتونو ان زم آیاتونو دروغ جن گرنلی دی اولائک اصحاب النار دقا وروال دی هم فیها خالدون دیو با پدی ورکی ہمیشہ ہمیشہ دا پارا اسیگی دا ننم دمر کافی دے سبانا با انشاءاللہ پورا دو گنٹے من سبق وائیو او بیاد جمعی پورز با یو گنٹے یا سو گنٹے انشاءاللہ العزیز نن چو سمر تاسو ترجمہ زدکڑا دا بار بار وارا وی بار بار دا لک سبق دن بار باری زدکی چو دا اوڑن بای ورزنم زدکول شروع کرن انشاءاللہ تر آخیر پوری با پاگ عادت باری تاسو روانی خلکو تا دا دی بلکل اطلاع ورکی خلکو تا اوائی شریک کی چو دا قرآن ترجمہ زدکی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ زمنا دا شروع دا آغاز قبول کا دا دی آغاز اجرنا من لراکا رب زل جلال سمر خلق چنن پر درس کی شرک دے وار دی لوی دی بچی بچیانے ناری نا زنانا دا طول حاجتو نا پورا کا او غٹ حاجت زمنا دا دے چی دا
چکم ترجمه مونږ زده کو دارا تره زده کا په دې را عمل را کا د دې قران مطابق زمونږ ژوند جوړ کا دا چې مونږ کوم ټوله دنیا د کوم مشکل او مصیبت سره مخامخ در رب ذل جلال دا مصیبت هم زمونږ لري کا دا تکلیفونه ټول لري کا په دې ازمایښونو کې مونږ کامیاب کا زمونږ د ګناهونو نه حفاظت وکړه رب ذل جلال او دا د قران ترجمه په مونږ باندې په خیر او عافیت سره مکمل کا دارا تره زده کا دا زمونږ ژوند تر نن باسه دا قران زمونږ ژوند بهار اوس پر لیو ګرځوه رب ذل جلال چو سمره خوشاله ته قران والو تورکه سمره اطمینان ته قران والو تورکه د ټولو شاګردانو ته د ټولو شرکاو ته چې سمره رب ذل جلال هغه ټولې خوشاله هغه رحمتونه هغه برکتونه زموږ په نصیب کې کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.